السلام عليكم سيدي ملكور سيد محمد دا بلند نورغلي كباب تراغلي او تيلاو سمرا شو يار او رضواني ما بكي ولا ولا سبا كده انا رضوانو كره بكي يار رضاني بكي بس چل لے پولیس والے او دے تم شرمے گی نورغلي او غټ کاروبار شروع کړی دے رستا سو بس راوستي نو دا سوات پر جسنا جا یار Thank you.